Bismillahirrahmanirrahim. Course the waves and oscillation. For waves and oscillation के नंदे lecture number 7. पर lecture 7 के ओमुगा योबल example of simple harmonic motion the study को आगते मुसरा simple pendulum. Simple pendulum successes दे. Simple pendulum मुसरा यो idealized system दे. Idealized system दारे चिता consist दे पर यो bob पानी चेता दी साइज दा ډیر زیات ورکوټه دی او د ماس چې کوم دی دا سیوا دی میسیو دی او دا چې دی دا اٹیچ دی یو سالډ سپورټ سره تھرو ا سټرینګ دا سټرینګ کې به دوه خاصیتونه چې دی یو ایکسټینسیبل نه دویم چې دی نو دی به ماس لیس وي ماس په نیګلیجیبل وي نو دا سیستم دې ته موږ وایو سمپل پینډولم The definition they are a simple pendulum is an ideal system consists of a small massive bob connected to a solid support by means of a massless inextensible cord. Now that system the simple pendulum. This simple harmonic motion execute no first initially consider they say they attach the solid supports no initially zo korama no the padi mean position bani padi equilibrium position bani di no pada bani four forces us padi time ke padi pop bani amal gayi yo the weight the chikam gravitational force the pada bani amal gayi ache no downward the chikam sarda downward the f aw padi chikam cord the padi cord ke musara tension the tension change on the bani barabar ki nati initially change on the equilibrium ke the dwada force change global balance kadi the equilibrium ke us first ka such on the khapal original position na displace come by some angle theta sir je the ma displace kadi ma dal tara wasta دلته کې اوس په دبانې فورس چې نو دا موږ سره ډاونورډ په دبانې ګریویټیشنل فورس دی او دلته کې په دبانې چې نو ټینشن فورس هم لګي خو دې دلته په ایکویلیبریم پوزیشن کې نه دی ځکه چې دا دواړه فورسز دا یو بل نه بیلنس کوي اوس که زه دا یو فورس دا چې کوم اف فورس دی ګریویټیشنل فورس دې ته موږ اف ویلې نو که دا اف سپلټ کم په خپل کمپوننټس کې ریکټینګولر کمپوننټس کې نو دا موږ سره دوه قسمه فورس راغی یو فورس هغه به دا ټینشن بیلنس کوي لکه دا دې ځای کې اوس موږ وته اف واي فورس چې دا موږ ویلې یو دې ځای کې دی اف ایکس فورس ورته موږ ویلې دا اف ایکس فورس دا به دا آبجیکټ دی ایکویلیبریم پوزیشن طرف ته راولي نو موږ وایو چې که فرض کړئ موږ د خپل ځای نه ډسپلیس کړو او موږ یې پرېږدو نو دی به چې نو د دې پوزیشن نه د مین طرف ته موشن سٹارټ کی چې دا موشن سٹارټ کی نو دی پوینټ ته راشي دی پوینټ نه به دی اوړي بل طرف ته چونکې بده کې انرشیا پراپرټي ده انرشیا پراپرټي په وجه باندې بده دلته کې بل ایکسټریم ته راشي بیا به کوم دی د مین طرف ته روان شي او دا شانته کې سو آن دی خپل موشن چې نو دا به جاری ساتي دا سمپل هارمونیک موشن ایکزیکیوټ کړي په ورټیکل ایکس واي پلین کې دا ما ایکس واي پلین ورته یو ډرا کړی په دې ایکس واي پلین کې به د خپل موشن دا به جاری ساتي څنګه چې تاسو ته په سکرین باندې دا انیمیشن په ترو باندې زه شو کوم تاسو ته دا موشن ښکاري چې دا موږ سره بیک اینڈ فورث موشن چې نو دا کوي اباوټ اف ایکس پوزیشن اوس موږ دا وی چې کوم دا اف ایکس فورس دی دا موږ سره ایز ا ریسټورینګ فورس کار کوي نو دې چونکې په دوه کې سپلټ شوی دی چې موږ سره انګل چې نو دا جوړیږي نو که فرض کړه تاسو ته دا وخی دا ما سره فورس دی اف دلته کې دا یو کمپوننټ دی دا بل کمپوننټ دی اف واي نو ګوره دا موږ سره چې نو دا بیس دی انګل ته مهما سایډ پرپینډیکولر دی دا موږ سره هایپوټینیوس دی ټوټل فورس دی نو دلته لپاره فرض کړه ایکویشن فایند کوم نو دا موږ سره چونکې بیس سایډ والا اف واي دی دلته موږ سره نو موږ سره به کوم اف واي دا راځي دا موږ سره راځي اف cos of theta f cos of theta چې نو دا موږ سره راځي اف واي نو چونکې cos of theta موږ سره برابر دی د بیس ډیوایډ بای هایپوټینیوس نو cos of theta موږ سره برابر دی اف واي ډیوایډ بای اف دا اف په موږ دې طرف ته راوړو نو اف واي موږ سره برابر شي د اف cos of theta دا شان که زه دا بل وګورم اف ایکس وګورم نو اف ایکس په موږ سره برابري د اف ساين of theta دا دې موږ سره میګنیټیوډز دي میګنیټیوډز
نو دا موږ سره چې کوم دی نو اف ساين اف تھیټا برابر دی چې دا موږ سره پرپنډیکولر سایډ دی د انګل ته نو ځکه چې دی نو دا موږ واسطه اف ساين اف تھیټا نو چې دې ځای کوم دا اف ایکس کمپوننت دی تی موږ سره کار کوي ایز ا ریسټورینګ فورس نو دلته کې موږ وګورو نو اف ایکس چې دا موږ سره برابر دی ماینس ام جی ساين اف theta mg چې دا ما سره gravitational force دی f چې ورته موږ کوم ویلو نو w is equal to mg یا f is equal to mg دا موږ سره راغلی او s sin of theta دا موږ سره انګل دا اوس نیگیټیو ساين چې دا موږ ته دا شو کوي چې کوم سایډ باندې انګل دا انګل په اپوزټ ډایرکشن کې موږ سره ریسټورینګ فورس لګي نو دا شان اوس اکارډینګ ټو نیوټن لاس نیوټن سیکنډ لا دا فورس اف ایکس فورس ریسټورینګ فورس دا به د آبجیکټ کی ایکسلریشن پروډوس کوي نو هغه دغه مطابق موږ سره اف از ایکوال ټو ام ا فارمولا ده دا موږ سره اف ایکس از ایکوال ټو ام او دا موږ سره ایکسلریشن دی ډبل ډیریویټیو اف پوزیشن ویکټر وذ ریسپیکټ ټو ټایم یا دا موږ دا سیمپلی کړی شو مخکې موږ وی ډبل ډیریویټیو موږ په ډبل ډاټ باندې شو کوو دا موږ سره راغی ام ایکس ډبل ډاټ د تمور په اکویشن 1.25 تا اکویشن دی نو که فرض کړه دا دواړه اکویشنز کمپیر کوم نو موږ سره براشي mx double dot is equal to minus mg sin of theta دا m with m سره کینسل شي ما سره تی وو او دې ځکه موږ سره x double dot minus g sin of theta پاتې شو اوس for very small angle sin of theta دا موږ سره برابرۍ approximately د theta لکه مثال په تور ځکه کنسیډر کوم یو انګل چې ما سره 5 ډیګري دا ما سره په اول موږ ریډین ته کنورټ کو ریډین ته کنورټ کو بیا موږ سره چې یو د دې ویلیو دا موږ معلوم کو نو کله 10 انګل پوری یا چې نو د 15 ایون د 15 20 انګل پوری نو کدا موږ دې ویلیوز په ریډین کې واخلو نو دا موږ تراکي سیمټلی ایکوال ویلیو د ساين نو فرض کړه ساين واخلم خدا باول خبر پدې کې دا چې دا موږ ریډین ته دا کنورټ کو ناغي کې په دا کیس کې بیا موږ سره ساين اف انګل چې کوم راځي هغه اپروکسیمیټلی موږ سره د انګل برابرۍ کوم چې په ریډین کې راستي وي نو دا موږ کنسیډر کو پکې نو x ډبل ډاټ دا موږ سره برابرۍ د ماینس g ساين اف تھیټا او یا موږ دا وایو چې لکه ساين اف تھیټا موږ وایو چې اپروکسیمیټلی تھیټا برابر دی دې کې ما تھیټا واغسته نو څه موږ د فګر ته وګورو نو فګر کې موږ سره د تھیټا چې کوم دی دا موږ سره برابر د x ډیوایډډ بای l دا کوم فارمولا ده دا موږ سره فارمولا ده فور د پلین انګل فارمولا هغه موږ سره چې نو کته سو کتلیو نو موږ سره انګل برابرۍ د لینث اف دی ارک ډیوایډډ بای ریډیس چې کوم نه چې نو دی روټیشنز کی لکه دا ما سره چې کوم دی نو دا یو سرکل څخه کنسیډر کوم په دې کې موږ سره دا پوینټ دی او د دې پوینټ نه دا موږ سره چې کوم دی نو لیټس سے ال دا ما سره د دې ریډیس دی نو دې سم انګل سویفټ کې دا آبجیکټ دلته کې راشي فرض کړه دې پوینټ نه دلته کې راغی نو په دې پوزیشن باندې د لینث یې نو د چونکه ریډیس اف د سرکل نو دا ال برابر دی کې چینجز نه راځي او دا ما سره لیټس سے x د چې نو ارک د ارک غ لینث دی دا ما سره لینث اف دی ارک ډیوایډډ بای ریډیس دا ما سره پلین انګل ډیفینیشن دی نو دې ځکه ما سره دا انګل دا سویفټ کیږي نو کوزه په پینډولم کیس کې وګورو نو پینډولم کیس کې د کشانت کې دی موږ سره چې دا موږ ډیسپلیس کړه د دې پوینټ دا بو دې پوزیشن تم راوستنه د سم انګل سویفټ کړي دا غي مطابق دا موږ سره برابرۍ دا موږ سره x هغه ډیسپلیسمنت دی فرام مین پوزیشن دا غي مطابق دا موږ سره برابرۍ لینث اف د ارک ډیوایډ بای ریډیس نو ریډیس موږ سره l دی اصل کې لینث اف د وایر دی نو دا که فرض کړه زره واخلم او د تھیټا په ځای باندې پټ کوم نو موږ سره په x ډبل ډاټ is equal to minus g divided by l into x یا دې ته کوم دی نو دا ما سره کانسټنټ دی g divided by l موږ سره اومیګا سکوير برابر دی نو موږ سره x ډبل ډاټ دا موږ سره برابر شي دا ماینس اومیګا سکوير x یا که فرض کړه د دې خو راوړو نو x ډبل ډاټ پلس اومیګا سکوير x is equal to 0 دا ما سره اکویشن فور د SHM راغی کوم چې موږ سره اکویشن دی 1.4 پریویس ویډیوز کې په فرست لیکچر کې موږ دا اکویشن چې نو دا موږ ډرایو کړو
اوس د دې اکویشن مطلب شو چې موږ سره چې کوم سمپل پینډولم د دا موشن دی دا موږ سره سمپل هارمونیک موشن دا ایکزیکیوټ کوي. زه اوس د دې ټایم پیریډ معلوم کوم. نو ټایم پیریډ موږ ته پته ده چې دا موږ سره برابر دی 2 پای اوور اومیګا. اوس د اومیګا ویلیو موږ ته پته ده چې اومیګا سکویر موږ سره برابر د جی ډیوایډډ بای ال. نو که زه اومیګا معلوم اومیګا موږ سره برابر شي انډر روټ جی ډیوایډډ بای ال. دغه ویلیو راواخلې د اومیګا په ځای باندې دا ویلیو پټ کړو نو موږ سره راشي انډر روټ جی اوور ال. دا موږ سره الټه شي نو टी is equal to 2 pi under root L divided by G. دا موږ سره equation راغی 1.27 equation دا موږ سره time period for the simple pendulum. frequency که زه find کړم نو frequency موږ سره د دې time period reciprocal ده. نو دا موږ سره شي 1 over دا په 1 over ته لاړ شي reciprocal ده 1 over 2 pi under the root دا شي موږ سره L divided by G دلته کنه به G divided by L دا موږ چې reciprocal شي دی وبل. اوس د دې فارمولا اپلیکیشنز موږ سره سي سمپل پینډولم اپلیکیشنز موږ سره سي. نو سمپل پینډولم دا هو فرست بچینو فرست ټایم کې دا تقریبا د 3 سنچریز پورې دا د کلاک په ترو باندې چې دا یوز شوی دی. مطلب دې چې یو پینډولم والا کلاک په پینډولم والا کلاک نه برابرې ټایم میجرینګ چې دا بکیدو. بل د دې کوم اپلیکیشن دی هغه موږ سره دا دی چې که فرض کوم موږ سره دا فارمولا دا کدي فارمولا کې موږ سره د جی ویلیو په یو ځای کې موږ معلومو چې ګریویټیشنل فیلډ سټرنث یا ګریویټیشنل ایکسلریشن په دې ځای باندې څومره دی. نو هغه موږ فایند کولی شو. څنګه موږ فایند کوو یو پینډولم اف لینث ال به واخلو دا د لپاره موږ چې نو ټایم پیریډ چې نو دا به ورله نوٹ کړو او بیا به چې نو تھرو ایکسپریمنٹ او بیا موږ د ال ویلیو په نوان دا او ټي به موږ معلوم کړو تھرو ایکسپریمنٹ دی فارمولا کې موږ پټ کړو نو موږ سره به د جی ویلیو چې نو دا به فایند شي. دغه شانته کې موږ سره فرض کا یو ټال سټینډ دی یا موږ سره یو ټال بلډینګ دی. دا بلډینګ لپاره موږ وداوټ اني میجرینګ ټیپ موږ دا غي لینث چې نو دا معلومو دا غي موږ اپروکسیمیټ لینث دا معلومولی شو تھرو دیس فارمولا. अब موږ څنګه معلومو چې موږ د جی ویلیو موږ سره 9.8 اپروکسیمیټلی په هغه باندې او چې کوم موږ سره بیا غریزه لکې دي او چته لکې دي د سی لیول نه هغه بیا موږ سره ویلیو لګون دی کمی. نو دا موږ اپروکسیمیټلی کنسیډر کو او موږ دا بلډینګ یا موږ سره یو سټینډ دی یا موږ سره یو بل څه ټال سیز دی دا غي موږ لینث معلومو نو دا غي بر اثر ته موږ یو پینډولم اٹیچ کو او دا غي به د ویخ پورې برورسو ګراوند پورې ګراوند سره موږ غي پسې یو باب چې دا اٹیچ کو دا باب موږ اوسیلیټ کو دا ټایم پیریډ موږ دا کاونټ کو د جی ویلیو ټایم پیریډ ویلیو چې کاونټ کو موږ ال په اسانه باندې چې دا فایند کولی شو. اوس د دې فارمولې نه دا موږ ته پته لګي چې ټایم پیریډ په لینث باندې ډایرکټ پرپورشنل دی. نو موږ کنسیډر کوو تاسو ته تھرو انیمیشن چې دا شو کوم موږ کنسیډر کوو 3 پینډولم ډیفرنٹ لینث. یو چې نو موږ سره سمال دی یو داسې میډیم لینث دی یو چې دا ډېر سیوا لینث دی. نو که تاسو وګورئ نو موږ سره په دې کې دا چې کوم ورکوټي پینډولم دی ورکوټي لینث والا دا هغه موږ سره چې اوسیلیشن دا 30 دی. مطلب دا دی چې دی د ټایم پیریډ چې دا موږ سره کم دی دی زر په لږ ټایم کې چې کوم نه خپل یو سایکل کمپلیټ کړي. دا شان کوم د میډیم وګورو نو موږ سره دا غي ورو انټرمیډیټ وي. دا شان کوم سره دا چې کوم لارج لینث والا دی دا غبر ټول نسی وا ټایم پیریډ وي. سیمیلرلی فریکوینسي په لینث باندې انورس ریلیشن ده. نو تاسو دا هم کتئ شئ چې کله موږ سره لینث کم دی نو دی اوسیلیشن سیوا کوي زر اوسیلیشن کوي ایز کمپیر ټو دیٹ ادر ټو. او چې کوم موږ سره لارجسٹ دی نو لارجسٹ کې موږ سره د ټول نه سلو اوسیلیشن چې نو دا موږ سره کوي. دا موږ سره د دې چې کوم اپلیکیشنز او کوم د فارمولا فزیکل مینینګ دا موږ ټول په دې ویډیو کې ایکسپلین کړل.